يا لك رحمه خاله مبرورة بخير. بخير جبلي جبلي سنه بخير تبعتي خير تيك تاك خير دي سنه اللي نون خداس خوشال خوشال خير خديك انا بس خير ديك انا وخوشال بنيمه وادم ديك انا نمر داس وجنازه ديك انا مرض اصلا خبري كي ذات زما وادري وتي جنازه ديك انا نو جنازه ورته زكم كي وس خوته خوشالي خود وادن پس بیا دوي چ دامي سوکړو نه مانا نو دا بس چل کو بیا نو نه دا راته وای چې واده د مور او پلار په خوخه کړي کنه په خپل خوخه نه مانا د مور او پلار په خوخه دي زه خو ته خبرم نیمه چې جنې سپینه ده او کتوره ده اړند ده او کګوډه ده او کشل ده او کګه ده او کنيغه ده والله که ته خبرې نو زه د خیر ځان ته د کار وکړلو کنه نو ولي ولي مې کار وکړم دا څه کار دی هغه رحیم نجومي خو پیژنې ازنګ کلی نجومي دې کړه هغه هغه کې جناسي هغه کوټنې سره چې جوخه الله را توشي از جناسي او ای بچې دې لوي شه اوه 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 خبر وره هغه څه کار وکړي اوه هغه ته بلار شي کنه اوه او دا نجوم به وګوري خا خا او دا معلومات به وګوري چې یره دا خزه په ما راس دا او کنه او په ما چې سره زبردست خبره دی وکړه دا خو دې راته ډیر خبره مشوره راکا بس ورزم او دا معلومات وکم چې دا خزه په ما راس ده او کنه ده راس وین یو ځل دې بیا هم بچی لوی شه نو بچی کم دی اسې لوی شه نو بچی کنه ته فکر سره کې یا او کنه الله مالک دی الله مالک الله شته ورزم دی دا نو وخت کوم ما بس سید ورزم غد ورغه مرغه مرغه گوگوش تو یالا دا اوم ورز دا چه ادو سوک رازی نا او نسوک فال گوری خدای خبر چه پا دی خلکو با دی ستن در را غرزی دلی السلام علیکم نجومی ماما و علیکم السلام دومره مچان در باندې نشته مچان سر خوړی خود ځان نه شړه کنه وین پرې دې چې د مچانو د خوراک شما تو ګورو شکر ځینې چې په الله باندې ګوري دا ټول خلک د دې غمونو نه خلاص شو ای دا مړه یاره نجومی ماما دا جبلی به ژوندې او ته به ما نه دغسې بېروزګاره کړې ته غم مه کوه داسې کار دی رحمتې خو پېژنې څوک دی الله کې پېژنې نو هسې لګیا یې مړه ته نورې خبرې پرېږده ته زما خبره ښه په غور سره وړه د رحمتي نن سبا واده دی او خو غټ شک مې وله په زړه کې اچولی دی اوس داسې کوو که نه چې زه تا ته څه ویم که نه هغه به تا هغه ته وې او دا به ورته وې چې دا دې په پال کې روتي بالکل ټیک ده نو بیا دا غوږ را دي خواږه څه پوه شوې مخمه کوه رحمتي غوزګي چې د رحمتي مور او پلار بم راځي بلکې د جنې مور او پلار بم تعالی راځي افری وګوره یاد ساته کما سره د پیسو کې ګډ وړو نو بیا به ښه نه وي نه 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 په پیسو کې به ګډ وړولی کوم تا خو ایله بیله زما روزګار روان کو بس دغه درته وایم اوس داسې کار دی چې ما سره وخت ډیر کم دی ما له اجازه راکړه زه ځم خو زما خبره بس پوه شوم ډیره مننه ډیره مننه مخه دې ښه سلام علیکم مخه دې ښه سلام علیکم خا وای کنه زویا صدا سی خبر ده چې موږ دی دواړه ځان تکینلو خبر ده کنه موري او پلار چې دا کوم جنې تاسو مال کړی ده کنه نو دا خو راته وای کنه چې دا خویا څنګه ده زویا زما خو ډیر خدمت کولو کله بیره لا په زور کولو کله بیره لا په لاسونو زور کولو او چې په مته غوستي نو پورا کولر را لا راوړو او موري دې کوم څه چل دی چې د اوبو پوره کولر یې تر لرولو کنه نو ته پوه شه چې د سرنګا ترور وته ښکارې شو دا څه وزوی زه رښتیا وایم موري او سرنګا به مې ورته پلارم ښکارېدو یا لکه دا څه بکواس کې نه
ته ماته دا وایه مورې چې دا جینۍ زموږ رشته داره ده؟ نه، خو یو واده کې مې ولیده، د کور تپوس مې ته وکړو چې ورغم نو پلار یې راته واده ته غاړه کېښوه. نه، او زه یې لیدلې وم؟ نه. نه، که زه د انسان په ځای خر وم او ته ورغلې وې چې زه دې زوی له کوم، نو دا رشته به هغې درکړې وې. یالکه دا ته څه په ګډو وډو سرې؟ داجي دا سترګې مه پرندوه، خو زه داسې کار کوم، ورځمه نجومي ته او د هغه نه معلومات کوم چې دا جینۍ په ما راز دم او که نه. که څنګه بیبي؟ بیبي درنه ځه. هسې خبره بده ونه کړه چې وروستو پکې لانجې روزي، نو اولې معلومات پکار. زه بچې ورشه. خدا خدا پمخه کې را لای. وای بچو خیر خدای کنه. متبر کاکا ما اوریدلی چې ستا د لور واده دی. او ولی نو اسې ما دا تپوس کولو چې څه معلومات درته شته چې چاله مو ورکړه؟ یاره بچې ډېر ښه خلک دي، د زلمي نوم رحمت دی او د پلار نوم یې شمال دی. رښتې له راغلي وو بس ور مې کا. ښه مو کړو، خو هلک څنګه دی؟ مور یې وایي چې ډېر نیکمل او صالح زوی مې دی، او خپل قسمتونه به بچې په خپله جوړوي. او بیا تا ته خو پته ده که نه، جوړې په اسمانونو جوړېږي. متبر کاکا هلک خو همیشه دپاره شریف ښکاري، خو دا پته رستو لګي چې دا به چغزي خېږي که مټاکه. چې ستا په مطلب پوه نه شوم. مطلب مې دا دی متبر کاکا چې زه وایم چې چېرته نجومي ته لاړ شه او د خپلې لور قسمت په باره کې دې نه تپوس وکړه چې یاره زما د لور قسمت به ښه خېږي که خراب. یاره بچي خبره خو دې ډېره بده نه ده، اوس ماته دا پته نه لګي چې زه کوم نجومي له ورشم. عجیبه خبره، زموږ په کلي کې دا رحیم نجومي ته نه پېژني. اوا بچي، نوم خو مې اورېدلی دی. وایم ډېر زبردست پالګر دی. نو داسې کار وکړه چې مغته لاړ شه او ورته د خپل پال وښایه چې درته پال وګوري. وایم داسې ټک په ټک صحیح پال خېژي که نه، چې ته به څه یاد ساتې. دا خو پال صحیح خېژي؟ بالکل زبردست. زه بچی چې ته وایې نو داسې به موکم، زه دنه لاړم. السلام علیکم. په مخه دې ښه ځان لاړې، د لور قسمت ښه کنو. اوس که ښه کېږي او که نه ښه کېږي دا د خدای کار دی، خو لوبه به انشاءالله اوس ګرمېږي. ها ځوان نو څنګه راغلې؟ نجومي صاحب زما واده دی، نو سټی معلومات لراغمه کنه چې ته ماته په دې نجوم کې دا وګوره کنه چې زما د دې ښځې به خوی څنګه وي. نو ستا د دې کېدونکې ښځې نامه څه ده؟ نامه یې د شمله بیبي. یعنې شملې ډېرې څکي. د پلار محترم نوم یې څه دی؟ دغه معتبر، معتبر خان. وایه کې معتبر دی؟ نه یاره، د ریل ګاډي انجن دی، لوګي ولي هم مزل نه کوي. مور شتا؟ مور یې څه کوي؟ د مور بیبي نامه یې څه ده؟ دغه د مور نه مخکې په ایمان کې راته معلومېږي، ځکه چې یې وفات شوې ده. یعنې مشتري او زورا په جنګ دي. نو ولې دوی په خپله کې جنګ هم کوي؟ نه خخا، دا به یې ترورانې به وي. دا نیاګانې دي. الله تعالی دې د داسې نیاګانو نه وساتي. ته به داسې چل وکړې ستا فال دا وایي. فال ګورم ستا فال دا وایي چې هر کله د دغه جینۍ پلار تا له مخامخ راغو، او چې راغو مخې نه، نو ته به پرې راباندې کړې او د بوڅو څخی به دې جوړ کړي. هر کله چې د بوڅو څخی دې جوړ کړي. دا څه کېږي؟ دا څه کوي؟ فال ګورم. یعنې دا د خپې فال دی؟ نو بیا به داسې وکړې چې د بوڅو څخی دې جوړ کړي او هغه پلار یې خوشحاله شو. تا ته سو نه وي، نو پوه شه چې د جینۍ خوی ښه دی.
او که هر کله تانه بدل واغوستو نو پوشه چه دی جینه خوی خد نه پوشوی او جی بس پوشو مجی بس پوشو داسی چل باو کی خجی خا خجی خا کلاس تی پاکی خجی خا نو زر روپه با مالا نجی زمان لاس خو پلیت تی جو گره گنی پلیت تی او جی پلیت تی نو بیا با پا دی پلیت لاس مالا یو نیم زر روپه نا داسی خو پلیت نده داسی خو داسی خو صفا ده ها داسی خو صفا ده که دا زر روپه با مالا استت لیش بیدو با مخا دی خا خدای را باندې کمپیون آو بیغم باشه که تاسو زاغه نه بیغم باشه زر بالکل یہ یو خبر تو کم دیر رسید لے نہ چھوئی قسم پخدے دمر رسید لے دے کنا کہ دمر باڑو سو کو رسید لے نہ ماڑا قسم پخدے او یو بل خبر تو کم او داس حساب دے کنا کہ تا خوش پفال کی روت کنا فال کی روت کنا کہ سخر با غربے دیک خوش من کس کسو شتنا کہ ز پیرابان کنا ما تو خوش دانی چھو لے کہ تاولی فسخر با لاس چت کو دیک چھ پفال کی روت روت نو بدا دے ورد ما پکنا اخر وا تو کما س چیلا خود منڈی نہ راولما بس تا تو گورا چھ دس رز کم کار کو تا پخپل پتو لے ہم داس خمبیرہ کنا سنگ چھ تو کوئی گوے رسا دم لا نو لا دم لا بھی عمرہ بھی عمرہ بھی تو گورا دے خیر دا سٹ او دم لا او بیا تے سٹ گورا پر سیدھا لے بھی کہ نا ورا دم نا وقت کو ما زر ورزا کم لا دے نیر نشی زدا خیر دوا دے نے پسان چھ صاحب خدمت وایا زستا سو خدمت کولیشم بجومی سیب زمانم متبر خان ده نمخ ده سهری ندی بدلگی چی ده واقعی معتبر خانی ها خدمت وایا زستا سو خدمتو ما ده لور رشته یو ظلمی لور کرده خدا را تا پتا نشتا چی ها غزلمه سنگ ده زما د لور جون با هغه سره خوی او که خراب بس دا معلومات می در نکول بوش دارا تو وایا چې ستاد نوم مبارک زوم سه دی زما مطلب دا دی چې ستاد زوم مبارک نوم سه دی رحمت او د پلار نوم شمال دی ماس د زلمی نوم کافی دی تین بٹ چی بٹ اٹار نینچی سولہ ضربے تین ضربے چار بڑی نداشو تین سو دو چڑی اور ایک سو اکیس دبا دام چکے ستا زم ڈیر پہ ادب او گستاخ دی تا بوہی ما بوہی ولی دا دی پترا تا نشتا خوشتوری داوی خود تا با بیام دولے ورکی اغزل ملا ناغی نبس تراز مالا زبستا فال گورم نو دا فال نبا پتا لگی چی تال سکول پکار دی اوستا لول سکول پکار دی ٹھیک پریشم خدا ما تو اجازت دے لیک صبر کا تادی خشے نہ دے دارا تو آیا چستا دا خیل اس پاک دے کستا لاس پاکی نو یو زر روپے فیس برا کی او کپلی تی نو خیر دے زتا سر رعایت کو بیا یو نیم زر روپے جمی سمالا ہمیشہ پاک
ته اوس ورتلې شي املا په امان په مخه دې ښه او د مخه دې رڼا یاره جبل خانه مولا دې خوشاله لره ستا د لاسه زما روزګار روان شو دا زر روپۍ به اوس زه تا دپاره کېدم وایي سخره نو ما ویل ته به کورې او د کور نه به لږ روځې او زه به درباندې یو څو بازیګړې واړوم خو خدای خبر چې ته چرته تللی زه سخره نو خدای دې ما له ګوتو له راوله چې زه په تا څومره بازیګړې الوم یا لانو مکر احمد اسا جان سره خبرې کوي بچو اولی هم خرو اولی ها اولی داسې ډوله ډوله را روانې دا ته شرم نه درځي داسې اړنګ دوړنګ را روانې ثانا څنګه خبرې کوي اور ما ته وې دا څنګه خبرې کوي تا ته جوړتا پته نشته چې زه په خوله کې اور وړم اور نه دا خلک به څه وایو داسې اړنګ دوړنګ را روانې خلک به هم دقه خبره کوي چې دا دې رحمت خان سخر اوس مونږ شرمې داسې ښکاري لکه چې پردي پټي ته نیمولې پټي کړي را روانې رحمت خانه سمره رحمت خان او رحمت خانه بالکل د سړیتوب په لاره نه تېر شوې ما ته وې چې د سړیتوب په لاره نه تېر په ما لاس چې څو رحمت یا ګوستا خوته می سړی ته مو دي زګورم وای وای رحمت سره څنګه تیریږي نو نجومی را ته دا وی چې ستا زوم بتاوهی نو بیا دیم را ته وی چې د دین پس په مت ډوله ورکه اشاره به نه دا خبره ده کته وی او کو نه وی زه باغ ته په ډوله کې ضرور کینم او داجی ستا د یو زخم بدل پته خپلم نلوري نه وی دا هر څه خو ما ستا د خجون تیرولو د پاره وکړه ما ته پته رچې چې به ژوند څنګه تیروم خدایجی ته کینا زه د لتیل ګرمو چې دا سر تل مالش کوم نلوري وی وی دا خدای به خو باسا تاسو والم
ماتا نجومی ویلی وکړه تاسو به خبره ولې نه نجومی را ته دا خبر وکا چې وی ته داسې کار وکړي کنه نو بیا به ستا د مور خدمت کوي خدای خبر خدای خبر چې موږ ته پر خان مدر نو دوله در کایم او کنه نو وای زه خو دا معلومات کول غواړم کنه دا معلومات کول غواړم چې دا ګورم چې دا مال دوله را کوي او کنه که دوله را نه راک خو وخت به مخدې لګي او که دوله را نه نه کا نو ای چې سر حیات کنه نو ټوپای دی ټوپای دی خو چې کوم چې سر پته کنه دا کمکل خلق خودی پیدا کری دا اکل مند خلقو دا پارا دی که دا کمکل خلق نوی نو مون بس خوره پیو سی خبر آدیو که پا دی خبر آدالا در کوم زرستا زکا چی زر می دی یو ناغستی یا زر زما زر می دی بل ناغستی یرا صدا کمال سره نویم دیر رسیدلی سره دا دواړه کورونه به زه تا ته متواتر رالیږم بلکه په خپله به راځي خو ته د خدای خاطر وکړه دا پیستې لږ سیوا کړه زه به تا وخت په وخت خبروم که خیر بېغم اوسه خوښه مې ده نه نه خیر دی خیر زما زوم دی ای غلطی تی نده شوی زبه معلومو لما سڑیا آو دروری تا خو پجون کی رازی نو گنه ڈولی را کولو تا تیار ہے بلکل بلکل شمایل استاسو امانت تی چی کلم خواخی پا ڈولی کے بوزی یا اللہ ستا دیر دیر شکر دے دا شمایل سمرا خجینے دا او دا پلار سمرا خسرے دے یا پروردگارا دا سی خزا او دا سی سخر خو تار چالا ورکی سنگا چی دی زما زوی لور کری دے بس متبر خانا دا خیر سر راتون کی توار لبر ڈولی اڑو سنگا چی ستاسو خواخی یو ځل دې ما خدای دغه کور ته درول کنه زه به ستاسو خوښه شم مړه نو زه دې د حجرې نه څه دپاره راپاسولم سړیه ته خو سمبي وکوپي زه ستا په باره کښې څه سوچ کوم او دا ته څه لګې نه نو زه ناوې له ورځم که نه بس خبره زر ختمه که چا به د ناوې ته د تلو نه وړاندې که نجومي نیکه ته دې ورشه نه نو څه له ورشه نجومي نیکه له د څه دپاره ورشه بس واده خو مې وشو که نه بیا څه له ورشه هو چې دا پته ولګي چې ناوې ته به ته څه وي او ناوې به تا ته څه وي نو داسې نه وي چې د ناوې در ته د مخکې نه په زړه کښې څه پراته وي ما چې دا خبره دې ډېره صحیح وکړه ځکه چې دا ما اورېدلي چې د ښځې په یو یو ویښته کښې سل سل مکره پټ پراته وي خو که نه دغه ویم نو دا خو زمه ویلي که نه نو دا ګورې څه ده دا ګورم دې دپاره چې د کمې کپنه یې بوتلې سړیا خو خبره مې وکړه که نه به دا دی ورغم دا دی دغه نجومي نه م څه خرچه والم جیب کښې مې خرچه کمه شوې ده ظالما وی خدایا څومره ښایسته ده دا ټوله کمره خو ستا د مخې ښایسته ده لورې ته کښېنه او زه تاله کاوه پخوم ستا زوی زما پلار باندې خدای دې یو ځل رحمت دې کمرې ته راولې که نه ته ګوره چې زه دله په سوی باندې لوبې کوم که نه آ
السلام علیکم نجومی کاکا. وعلیکم السلام. همستا انتظار میکولو برخورده. نو ولی تا تا پتا وجه تو برازم. آو دماریخ پا مشتری سشکو. نو ما تا اندازو شو چه تو برازی. نو دا خو با ستورو تا تا دام ویلی کنه چه ما پس خربانی رابان دی کلی. آو دزورا ماما مریخ را تا پا اشارو بی اوه. ها نو پس بیا خو د دینم ته خبرې کنه چې ما ناوې د خیره سره کور ته راوسته. نو اوس ما په دې پوه که چې زه اوس ناوې سره لکه څوکم. اوس اول خو دې دا ناوې مبارکه شه. خدای دې ماته خیر کا ځکه چې ټول عمر به دې ناوې سره تېرې. بلکل بلکل. نو چې ورشي ناول به ورته په ګډا شي. ناوې ته به په ګډا شي. نو سکې ماته په ګډېږي. ناوې ته به لکه په ګډا به شم. چې په ګډا شي نو پس د ګډا نه به که پخپه کې دې بوټي او که سپلای هغه به راوباسي او په روم داب کې به دیوال لاله خلاص دیوال به ولم ناوې به نه ولم. نه دا ولې دا ولې مچ مچ په دیوال چې کوم مچ ناست. مچ مچ به ناست دي. هغه ته وایي چې ستا خدای بېخ وباسه تا ته زما د روم داب پته نه شته چې ته راته په دیوال ناست یې. لکه مچ ته مچ ته به وایم. او که بیا مې په دیوال ولیدي نو چخنې به دی کوم. نو دا ولې نو په مچ ولې ولم. نو پولوم دی کنه دغسې چې ستا ښځه تا په روب داد کې وویني نو ټول عمر به دنه یېرېږي او ستا خدمت به کوي. یعنې چې په مچ ګوزار وکړم بیا به رانه ښځه یېرېږي. لکه په ناوې به ګوزار نه کوم مچ به ولم. شا بسې پوه شوې که نه. ځه لا دې خدای دې وبخښه. صبر وکړه. ولې ولې دي لاس دې پاک دی. که لاس دې پاک وي نو فیس زیات شوی دی 2000 روپۍ به په دې پاک ښي لاس باندې راکړي. او که چېرې لاس دې پلیت وي نو خیر دی بیا 3000. نه نه لاس خو مې صابون باندې داسې سمه شوړه مې ولا ورکړې چې پاک دی پاک ساک دی بیا راکړه. مشمکه بولی دی استوازا او ده اوسا زینه پا مخ غصا او روب ده واچا و ورزا بی که مکلمی دید لی دی لی دی خدا تر پندو پندو پوری که مکلمی دستو گف شب نگوی زبدا کور کار لگ را ٹول کما خواہی کر اخوشا مصر خبری مکو مکر نکیسو لرا نرلی ادھر ترا ناسی لشو مڑو جاز لیڑ شو او اے تاس تو خوفا تاو کرا چیزا کراچے تا ترور کرا تلو چی سنگر ہو رسی دا داری تالا را دا کما ایسا مکو بس اے سیو تا پوستا نکو ام داسې چل را دوخایا چې دا زلمی رانه داسې ویرېږي داسې ویرېږي چې ټول عمر زما غلام وي. غوږ را دې پوه شوې کنه؟ پوه شو سم بدماش کاری خیر خوده دا را تو وای کنه چې په مخ باندې به روب دا فکر یو کنه زم قسم په خوده کنه چې د شکل نه مې لوخ کړو زم مته از مری خدا وای تاسو چل دی کنه نه چې می را تو وای کنه په فال کې مې روب دا برو وته وې دا غسه بده نه بیا خزه یریږي او ټول عمر باندې خدمت کوي. ویم دیر دا کار سره دا نه جمعی کنم ویم سو زبردست پال در بود یار بس خود چی سنگه ناوی تازه دن نا ورشم کنم ایک دم با پا بود بانه با دیوال اولو مر که خیری ولی دیوال سه گناه کری دیوال گناه نده کری پا دیوال با مچ ناستی مچ بولم مچ بولو بنو کسمت خپل لیکم مچ مر شو که بچ شو دا غصه ورانه بیا ناوی و یریگی بیا دا سو با نا وخته کوما داسې نه چې دا غوسه دې توده سره شي بیا به درته ګرمۍ سو مام خپل ښځه در لېږلې ده اوس پورې به ستا ښځه پویه کړي زه به درنه اوس لاړه شم ښه
جانې ساره چې کنه زخه مې نه کیږي چې ته لاړ شې زړګیا نه وخت کیږي را باندې کنه ښه زه بس چې ته وینم بس په مخه دې خانه وایې نو یې خوش وی کنه دې ته بالکل فکر مکوه ستا خبره باندې زه پوره پوره رسېدلې یم او بالکل پې پوه یم بس په مخه دې ښه زه دان زه ورڅه خدا تروری زد نوزم پمانا وقت کی زلوری اللہ دے لرا داسی کلا کلا رازا اڑم دربانی جیوری ولی نا ولی نا سمر روح داغ دے روس تو نو گرزا چار سو کزا یا لکا دا چرتا تلے او دا زن میرے سکوڑ کری پلارا نپوئی گی کتا دی شکل تا میں نو گرے زن نمی آس مرے جو کرے پڑو بی زن میں دا گیدر دا خلین آواری دا چیز آس مرے ہر سڑے دا زن غنتی مگڑا زوانا خود تا پتا لچه زو پرو با دبدبکی ناوی طرف تروانی دعا کمو چی رانو یریگی بچه مام پا خواد آسی کریو خویستی جوڑ نشو غلی شمارا تا پا خواکم از مریوی داما تا معلوم نوی بچه زن ناوی دی پا انتظار حالشو بروشه ایمه دعا کمو موری چی خودی مرد ناوی نو یری نا خدیر انا ناوی گو گیری زبا چه دس امامی والا دی مرد دا تپت نیشت ناوی چه سمر غصناکیم او سمر خزبناکیم او مچا مچا تا بغیر سما دا اجازتا پا دیوال سنگ ناستی ناوی تا پوری ناوی تا سکتی بوزر بوزر کمری نبا تا پتا نشتا تا تا زدین معلوم چیز سمرا غصناکیم مانا با یریگی او کنو مانا با یریگی دینی کمیم تو با بیا با دست نکو مخا چیک شو خد دارتو ویزمارو بمانی
او بالکل والی وو والی نو والی چې زدر تسیم هغه بکی او بالکل ته مور او پلار به بالکل نه مانی نو زمما مازګه خرابې چې دا مور او پلار ومنه او دې ومنه کنه بیا په بلا ته واسو نه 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 وایم بالکل بس نه مانم بس پرېدا بلا پرېدا ما بدولت له یو ګلاس اوبه وروړه ته پوه خوشوی کنه وا وا پوه شوم د دوی سره زده هر څه زکه کوم چې د دې رحمت پلار یو ځل زما قربان کړی دی زما یو جنې ډیر زیاته خوخوا هغه دی ولګي د خپل وراره له وکړه نو دا خبره ده هم دغه خبره ده اوس نجومی ماما زما خبره وره خبره داسې ده کنه چې د دوی نه به پیسې موصولو او زه غواړم چې د دې ته کورم وران شي بېغم اوسه همداسې به کېږي څنګه ته غواړې ښه نو بیا یم دومره مې د لویرو نو دومره مې د لویرو رم چې ټول عمر به زما غلامي بیا څه چل بیا به څه کېدل ما هغه زوړ ازمایش ما هغه زوړ د رو بچولو طریقه په دیوالې مچولېدو په مارو بچولو دپارې بوټو پهغه مچي پېښ شته ما ته نه ده خبر کړې که نه خو دې خبر چې نوره به ته څونه یارولې وایم یم ځکه خو زه تا خپل سیلې نه خپله خور ګڼم که نه چې څه خبرې ما ته وایه ما ته زه به درته چلایم ولې به درته نه یم اوی ویشي هغه خوښ دی اوس خر دی څه شو وایي ویم صاحب نه دی یارېدلې مور او پلار یې تللي دي چې د تاویزونې ورتلکېداسه وی پلا واو برکتی نو نو برکتی ځکه نو چې په هغه شکل کې ورسره پیرې ده نه مړه نه نو نو بیا نو بیا نو روبې در باندې واچولو روبې را باندې روبې در باندې واچولو ما نه سم نوکر جوړ کو ما ته وی چې زما په اشاره وبچلې ما له ته اشاره پرېږده داسې وکړه نجومي نیکه ته دې زر ځان رسوه نو زه خو روان وم خو ته بس مخې نه راغې تا ته ودرېدم تا سره مې دا خبره وکړه مړه ما په بم وله یار خو دا پېره ورته لږه ډېرې پیسې ورکړه چې سم مضبوط پال درته وګوري چې دا ښځه دې تابېداره شي مړه ستا دعا په کار پنځه سره مې په دې جب کې اچولي دي دا ځل پنځه زره دا دې ورغم زه خو تا ته ودرېدم ویم د شیر بچی د شیر دا واخله تاویزونه دا به ځان سره کړي خو په دې به کوم څه نو خبرې نه وړاندې مه ځئ کنه پوره خبره واورئ کنه هر کله چې دا انګور تاسو ته سترګه سپوروي یا هم خبره نه مني نو تاسو به دا تاویزونه په لاسونو کې ونیسئ او زور به ورکئ او په یو بل به راباندې کوئ وی دا ولې نو دا ځکه چې تاسو خپلو کې وهل شروع کوئ نو درد په مینګور له ورځي بیا خو به کورودانې په سپلې سپلې وم چې انګور له مې ښه زور ورسي آفرین اوس راته دا ووایه چې دا ښی لاس دې پاک دی او نو بیا دوه زره شکرانه به په دې پاک لاس راکړي چې دا تاویزونه پې اثر وکړي یو خبره بله واورئ هر کله چې تاسو دواړه په یو بل راباندې کوئ نو وی وی به نه کوئ او نه به خبره کوئ کینې بیا به منګور له درد نه ورځي ودرېده چې په دې خبرو عمل وکړې خو ته به هم پرې عمل کړې زه چې ځو وعلیکم السلام زه چلېږه په کور کې مې وته هغه یم شروع کړه
د خزې غوندې دي زکه خو ګورګه کې روانه ده زما خزه لاړه چېرته معلومات کول پکار دي دی کور کې څه کوي زما دې ښځې ته وویل بار روزه اوس په بورکه کښې درغې روزه بار ستا ښځه څوک ده زما ښځه ده مړه دماغ دې خراب شوي مړه دماغ زما ولې زما دماغ خراب شوي هلته مې روباسه کښې نو ښه به وي قسم په خدای سې دا دماغ به دته خرابېږي ځه مړه زه دې خولې ته دې وګوره زما ښځه روباسه دلته څه کوي بې مزې که نه دې پایه و زما ښځه ده نو ښځه به نه بوزم مړه سوپر پاکل دے دماغ خراب شوی وی زما خزا تاسو کر پ گورک کے در اغلا ی خزا می رو باسا ہم دے گدا گدا شکر بل چا سرا بدل کوم دے گدا زما نہ رکشا ما خزا خراب شوی شبا زا اے شبا زا کلا چھے مزا شبا دبا کلا پلا مخا کوا وے سپلی ونی باندے اوری تلو پاگل نہ خو رازا رو ر پاگلو کاجا مشتری ز خبر کړې او ما چې ته به راځې نه چې تاسو نه نجومي صاحب زه دا تپوس کوم که چې دا مشتری ستا ترور ده که نیا دې ده چې زما د راتلو ده ته ووایي او ته خبر شي مرخورداره دا د یو ستوري نوم دی نو هغه ستوري ما ته په اشارو ووایي چې سړی را روان نه نو ته دا مشتری چې تا ته اشارې کوي نو مشتری ته دا پلار دا نه وایي چې دا بده خبره ده اشارې مه کوه د عقل نه خلاصه د دې پلار نشته یا الله زما دې په توبو توبۍ پرورتګاره ما داسې مشتری نه وه لیدلي چې بې پلاره توبه بیا رستو باسه دا راته وایي چې ناوې دې څنګه ده ناوې ناوې سره خو مې هم د ناوې په شکل کې بلا ده یاره ډېر سخت یې ویرولم که نه ته په خدای اعتبار کې هغه ټول روب دا به راله خورې ایرې کړو منډه مې کته بیا بلا وه دا د چا لور وه چېرته ستا لور خو نه وه پوزه یې ټول هم ستا غوندې وه او بله دا چې په بورکه کښې روانه وه په بورکه کښې یو کور ته ننوته او چې د هغه کور نه څنګه روته که نه نو شکل یې چا سره بدل کړی وو څه وې ایمان چې رښتیا ویم نو خانه ماله به اول پخي لاس یو پنځه زر روپۍ راکړي هغه هم که دې لاس پاکي چې فال ډله مکمل وګورم نه شکر دی لاس مې پاک دی زر ستا د ناوې ګزران تا سره ډېر ګران دی په تا به روبونه اچوي او ستا غوندې بارو به انسان باندې روبونه غورځول دا ښه کار نه دی او خو ایمان چېرې څه زبردست او ښایسته خبره دې وکړه ته داسې وکړه چې کومه چینه په کور نه راوتې وه هغې ځان عاشقه ماله د عاشقه چلچل ته راځي جي آسان کار دی ګرېنواله مشرو سر ببر کا خاورې پکې واچوه یو هفته روټۍ مه خوره بس دا ما ته پرې دې ښه چاته ګرانه کړه په نه بیا ځانه به سم دیوانۍ جوړ کړم او هرو هرو لکه خیمه به مې جوړه کړې وه بلکل چې کله ستا ناوې ته پته ولګي چې ستا بله خوښه شوې ده نو ستا قدر به شروع کړي ستا خدمت به شروع کړي او تا سره به لکه د پیشو وخت تېروي او میو میو به کوي بلکل
نو بچی دا زبا دنن نه پس اون پدغه جنې باندې ځان عاشقم نو بس زه د نو سلار شم نه نو کش پکې کنه نو دلته حساب شه دا دره اسم غوړه ده د شپې ولا بلا می ګرازي ان شاء الله چې سحر پاسي نو نیم به خوړلې نو زه ځان په میګو خرمه دا څه چرته پی اوره اوره لاس ته پاک دي پیسې دې غشتي هم د ګونس کې دې مانو واغشته Mana biji cip mati pin, lupa yang asing. Nah dua zara masih jebal hanta kita, awdan uri zama. Rahmat Lara, udreka. Zengur tawem cip malap aku zul pi. Kau ingkar gatau aku kena, lebih abang menjumpi balak karpo. Bahamida. Ingure, wah ingure. یا انگوری وګورا आवाज نه راکای زه خو وېما چې یو سپلای دې په دې ملا واما چې ملای و در دیږي نو په خپل به درته आवाज درکای صبر وکړه څه دشمنه خو نه ده زه ورته بیا आवाज انگوری وا انگوری روزه کنا څومره आवाजونه مې در نه کړ انگوری دې خبر چې دا سره خورلې आवाज ولې نه راکړي دا کستا ته ورلاړو صحکار سنګوري دا سچ خبره جوړې کړې دي باران په خپل بیت کې ودوما دا خو به مراد پاسول وای سړي او صحکار مو اے دا خزه خبره څنګه پلو کې پس پس کوي ایسن نه ایسن نه راځلوري پدې خپل کې مې لپاتي لګرن زورو کا نو مګر زکنا دو نورس په کور مالک کې په یو خپل ګرځي نخبې به نه خوګيږي اوبه بلدا چې زره دې کور کړې انګور يم خا سنو کړې نیما چې تاله په کو زور نه کوم وای خلو کې دې جبا نه ده سماتي را چاړه ده چاړو بس دې انګور دې په سم جبا نپي زخویم چې دا سپلای دی دیملا ته ونیسم چې ملای و دردیگی نو پا خپلا با سمشی آو دیس روم دا سی کار پا کار دی را باندی کرا باندی وای وای مکو کانا هر ستی خرد پر کر دانا چومی نو بیدی چی وای وای بانکے وای شو بار انگو دی ملا مگیو کانا دا خو خو پارامو دکرتا دا نو تواتا چاویر چه وی وی کوا نو جمی دارتا چاویر چه وی وی بنکه خان نوبیا نوبیا دا چې نجومی را ته دا خبر وکا چې په ماغه جنې باندې وزن عاشق کی چې ستا خزه ته وی پته ولګی کنه نوبیا وستا خدمت شروع کی یاره سره سیدلې سړې س زبردست خبره درته دا خو زبردست خبره کړی د خدا بل زبردست خبره مووره کوم پوره یو هفته به روټه نه خوري وی سر با ببر که لکه ببر سری لیوانه بزانه جور که گریوان بزانه سیری که و پس پداغی پا کوسه که با اولی رولی نو الا با دربانه وی اغا جینه مینیگی دای داتا ویلی نو خود سیوی کنه کمک لاصلی عشق خومده غزی کنه نو مالا آو کنه نو لکه دا داغا بایی نو بدا سی کار بکم بزا بس تیک دا بزا ورزم پی نو سنگ ورزی سبارو که چه اغا در تا سویلی اغا خوزان نجور که کنه او کنه نو سنگه زان نه جوړ که سنگه زان نه جوړ کو ته ما ته دوی سنگه جوړ که زان زه درته ویم کنه ته پاسه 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 دا پاسه زه زه نو سچ دل وسه بس ته صرف خاموش و درګا نور کار زما دی بسم الله او دا وړه ماته غلی چې نه توا لیک شو دی خو دی خو کا اوندا وړه درې ای ای لیک شو اوس لږ سبا او دغه څه وچې شو بس بل څه یې بل کول بل کول
چې د رحمتي د ښځې په غوږ کې تلی ووی نه ته ماته دا ووایه چې ته مونږ کړی څه دپاره یې ولې ته به دا د کور کارونه نه کوې ولې تاسو زه دلته نوکره برتي کړې مسو نه کوم دله زه ای د کور کارونه خو به ستا هغه پلار هم کوي زه که نه که په تا کې څه زوري که نه زه ته په مار د کور کارونه وکړم بس ښځې ډېره غوسه مې په غړه تېره کړه نور خبر زدن گور نشم برداشت کنه غلی شمالا ساخم رو سکر رای بس چه پاری در لاز که این میره را دی خواه که چم شم سوک دست موک دی گور کنی و نیست کنی رحمتی که زحمتی وزا وزا زمون کورنا خیلی بکلا اختاکا پلالات جیم رحمتی مادر سبا گورا اهو گورا دا نسا جور شویدی دا نسا جور شوید دا خوبا تا انا پتاو لگی دا دا تا چفتویم یا خوبا تا پتاو لگی نا تا من تا دوایا چنا تا زانا لیوانی ولی جور کرده آها لیوانی دیوی ولی زانا جور کرده ما پتا بلتاو لگی که دا باکیو مرزد کارغانو پا جالا که تیر کم موری بی بی قربان بچه می ده دازه چل ده موری شپک شلی رو او دو پتی دی ترگاری ده دی فورن ما ده بارا غم کهی که پا خیطا موریم زکا چه زبا تقریبا یوفتا نهره دیدو آخر بچه ولی دا در توس نویم کنه خوشا بای روطه را گوی اله تشا بالا تسلا والا علی چا بس زکا چا بچه هم روطه غم کوی لالا ادرگا بچه پا کور که چی سلک دیر وی آغا بدل گرم گم اخرا نور بدل کور مالت نراوڑا ما شبا شبا او پلارا تستا ولانی زکر تم تنور تکینا او پیارا دا گو بس را دقی کوایل او شبا زلی روڑی شبا پلارا شبا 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 دا کارا نوری مشتا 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 دورس پا بدلگی که خیر ویم دیر پا گرانم معلوماتو کرو چ رحمت ساسو دی گیټ لرا غلیو او تا د غریوان نه نیول او سم دی والو ما خدا سي پاگل سړی اډولي تلې نه دی وای وي زما کور ودان تاسو کر را غلی دا وي کور ودان می بار رو باسا خبر يم هدار سن خبر يم خمونه ک دا پیر رالو کنه نو دا سي قسم لیو چې سم د پوسو سخت نه جوړ ام ان شاء الله ام دا سي وکم خو خدای دی یو پیر دی زم دی گیټ ترا وای ما یو پیاله چا دی کرا سروس کلینو تیار انتا سیو دو دری گیٹی با پی لگی زب دی نپوهی گم چی دی داشت لیدل گریوان او زانی پا بد خال کرده چی خیر دا ولی اوی روٹیم دی دا زیاد او خوڑا معلومات می دل او کو سکا خود دل زر آغم سا معلومات او کو دی چر تا پا بلی جنی عشق شوی دی سا پا بلی جنی عشق شوی دی خی چی دا جنی دستو کو چی سمر معلوماتو آغا می در تاوی باقی آغا جنی عزا نپیجانا خود دا معلومات پا زسنگ کن پا یو طریقه معلومات که دیشی آغا سا آغا داسی چی دغل تا برا کندی که اونه جنی دی بیر
رسیدلی سړی دی، خلکو ته بالکل ټیک ټیک حل وایي. پیسې لږ زیاتې اخلي، خو زمونږ خیر دی، ور به کوله پیسې. څه معلومات خو به له ما درکړو که نه، او نور به درته هغه د فال په ذریعه ووایي. دا خبره دې ډېره ښه وکړه، ځکه چې ما ته مې پلار هم یو ځل ویلي وو چې دا د جمعې ډېر قابل سړی دی. او همداسې کار وکړه، سبا له سبق راشي نو ور به شو. ښه، زه به ځم. محترمی، ته وی چې زما خاون په بل چا عاشق شوی دی. آجی دا درته چا ویلی دی؟ ما ته دغه د کړو وړو نه پته لګی. دا دې ما ستاسې تارې وکتي او په علم نجوم کې مې ورسره خبرې اترې موکي. ته داسې وکړه چې د خواښې سخرې یوه خبره مه منه، بلکې الټه هغې سره جنګ جګړې کوه. نوګنی نه جمی صاحب، د دې سره به زما خاون ښه شي. یو څو ورځې داسې وکړه، او که داسې ونه شو نو بیا راشه، بیا به د وی آی پی فایل وګورم. ټیک ده، ټیک ده. نه کنه، ټیک نه ده کنه. ولې؟ ځکه چې په ښي لاس به ماله یو 2000 روپۍ فیس راکړي. کنه فیس ولا ورکړه کنه. نه نو، دا پیسې ډېرې نه دي. ته وایې چې لږ کم شي کنه. پیسې ولا ورکړه چې کار دې وشي. او کنه، دا ځکه خو خاوندان په نور چا عاشقان کیږي چې تاسو د کنجوسۍ نه کار اخلئ. ما له خپل فیس راکړه او په مخامخا ازی ورځی د الله په امان. یاره واقعی چی اوست
پورا شکاری اوس میں من نا کولے کلکم راتے جبلی لکم کزما پ اشکا کی فرق کی کرا صفا صفا خبر رات کو صفا دوگر ستا خبر گوری نو گور دوما زما شنے گوری خ نا اوسم در کلک میشتا غم کو پورا بشی اخر زد سر پارے خدا رتو چی روان چرتے اجنے لورزم کنا ملاوی دولا چکم باندے ز اشکی نو جنیا کم زیرا نو تا ویر شو دنا برزه برزه تا ورزه غا غا او مغزه او مغزه تا ورشه ما کنه ورشه ورشه بیا گوری ستا ورزه دوشتا دوشتا پا دوشتا پا دوشتا پا دوشتا پا دوشتا پا دوشتا پا خبر خوزا او مغز پلا خدا پی خبر ویتاسو غراوانی یاره که خدای من غلطی نه دا یو خو زما خزه ده وی دا بل خو زر دې رحمت ناویم را روانه ده دا زما خاوند دل ده سګی خا دسته خاوند دی او کنه خزه اسلام علیکم بابی در رحمت کوروادانی کنه و علیکم السلام او در رحمت کوروادانی مونږ چرته تلو کورته زو بابی دا زړه مې وای چې په چغو چغو درته وځم خو سوکم مری مې خراب ده بیا به مې आवाज بند شي بلې روره خیر شه اسی بابی دا خبره شیطانه کی راځي څه خبره ده رحمت مې خوا اغل دې چې نه سره ناشته او هغه سره پټي پټي د مینې خبرې دا څه بیا څه ګورم چې دا جنې د څوک خبره چون تر نه ده هغه کې وسره ناشته زه خو هم به ټول با ورشه کنه اول تکی په را باندې دا چې د دې یاد چې بیا دې په دې جنې سره غږ نه کوي او کنه چې دا سي کوي نو دا سي کار ور سره پکار دی خبرې خو چې زمانہ ورته وانه خلی بیا به زمانه پټ پټ جنکو سره ملاویږي او تاسو ته به پته نه لګي ستا نامه ورته زه نه اخلم ته راځه چې دده ته دسمار ستو ورشي ورشي لکه خیر اوس به ته پته ولګي اخر ما کې داسې څه خوبي ده چې ته ما پسې لیونی لیونی ما چې د کله نه مې لیدلې کنه ته په خدای اعتبار وکړه دا درېمه ورځ ده خېټه مې خرابه ده وای دا ولې نو خلک وایي چې په اشکا کې خلک نهر ګرځي روټۍ ته اړو خیال نی او ته په خدای باندې اعتبار کې ما دوړانې د دیارلس روټۍ او تقریبا یو پتیلی ترکاري خوړلې ده او دا مې هم د دې لپاره خوړلې که چېرته وږی شم چېرته په عشق کې مې فرق رانشي ښه نو بیا نو بیا دا چې روټۍ مې هضمېده نه نو بس خېټه مې خرابه شوه ای مصر به واده کوي نو د عاشقي زه د څه دپاره کوم خو د واده دپاره یې درسره کوم که نه ای بس ټیک ده زه ور سره خبره کوم یما فورا ځه او ور سره خبره کړه او دا واده به راسره کوي چې هر څه وي که نه نو ټیک به راسره واده کوي بلکل زه خپلې خبرې نه نه وړم خو ځان صحیح حالات کې کړه یما ته چې کور ته ځې که نه نو دا تا زه څنګه یم چې دا جنې څوک دا څنګه تا جنې دا به کور ته راځو کنه دا سره به ګورم مې دې چې زو کور ته چې څه درته نه مې ویلې دي کنه هغه کا مور او پلار ولا ختان کا ته راځو چې زو تاسو ته پر دې چا دی دې ښا دا څه کو دا دا مې خزاو ما ته سړی په نظر ګوري دا خو هغه فالګر سره د خدای خو کې ماته ویلې وي ستا په نصیب کې بله ښځه شته ځکه خو مې په تا باندې ځان مین کو نو زه خبره اوس خو به سره ضرور واده کوم آفرین شه آفرین شه ستا په مور او پلار شه چې ستا غوندې لورې نره لورې راوړې ده به داسې چل ده که نه دا ښځه به نه ده دا به ټیک زور د کوره شړم او تا سره به واده کوم ضرور سره به واده کوم
سره لي خبره کوم لاړم دنه شابه شافرین منکا کی شاهد ما شوم تاسو راوړ وای وای زه خبر چې دا انګور به چرته لاړ دغه سر خو زم خورما مونږ په خوا خاطر کې نه راولي چرته یړو غوړی هلته روان شي ګوره ښځې یو خبره درته کوم کوم سروی چې اړیکه او نه سمیږي ها په ډب سمیږي زه خو وایم چې دا سپلر وباسم او دې ملا ته دې ښه جوخته جوخته نیسم چې درد یې هغې ته ورسي نو په خپله به سمه شي اے نجومی سے بیاواز زنوم یادا کری چی راشی ماسر جگڑا اوکی زو پا تارا باندے کم او دادر باغی تا ورسی نکنا نکنا زخو سڑے ما او تا خزے او دا خزے در خزی ترسی انگورے تا چرد تلیوے چرد تلیوے تا ہی زک جمانا تا پوسنے کیوں اے جنے زستا خواخے ما ستا دا خامن مور ایما او دا دی پور مش رای ما تا بجی چرتا زی نمانا با تا پوس کے تا نادو تا پوس نا تو تسوی خزی تاو می سر تو خطو سچلو کم سبارو کم زگورا ما بس لدینا تا سنگا بغیر اجازتا تی کور نبات سی زمبا زمبا یو شل زل بزم تا تا پتشتا زوی دیش کنی کئی نور نور جنا کو سرا دیر خکی که بلا می در باندې را نوستا نو زمان اون بم زلی خنی زن را تتانی دارا مجولا با خزی ستا بیزتی نشم برداش کولی تو می سر تو خطو نو زو سوکم اوی باقی خو می وست نرسی چپڑا می پلاش کدا تو کن پا خودی خودی کتا با خوزار می مضبوط دوالی زور ورو رسیدو دادا مالا دیر دی بس پرا بار منگا چکل بولی با گور کم تا منگا کانی لاغستشتنو او دی خبرو تم بورا ما خوبیر چی ستا در بیتو رسیدو او خودا منگا کنو یاری دا چگه والا ماما آسی والو پرن داغی په بدل کې ولا بلار هم خمبيره تا او په مجه دې زبردست خبره دی وکړه وای چې کچيله زور ورګه کنه نو می خونه می خنه مړه کټه تا غو کنه دغه په خبره نه پوي کې مړه نور خو خيارې خو په لاره او څه تر کوم دا څه وکړه بلار چې څنګه ګرځي بلار به هم بلار به څه وکړي چرتا خو دې خو کېږي په ټیم مزه یې کوي ورځ پی ورځ ورځ شکرو خبر کاکا پتا باندې خبر متبر کاکا په خیر علی ویش چون ویش متبر کاکا زه خدا سوال کوم چې د داسې زمنه د خدای پاک هر څوک وساتي لکه دا تاله چې در کړی دی ولی بچی خیر خدای تو رحمتی ته وګوره په دې عمر کې ځان شرمولې او د بل جنې سره لګیا دی عشقونه دا خو ښه چې ستا لور ته پته ولګېدا او چې څنګه هغې ته پته ولګېده نو ورپسې راغله او سم د بوسو سخیتې نه جوړ کړو نه مړه نو بیا نو بیا دا چې اوس رحمتۍ ستا نه خپل بدله وي دا څه وی بالکل زه ټیک یم زه وایم چېرته داسې نه وي چې چېرته د رستو نه در باندې ګزار ولګي د هغې نه وړاندې ته ورته ځان تیار ساته سپلې په لاس خو چې څنګه درته را مخامخ کېږي که نه نو مخې سره پې ګزار کوه ځکه چې یو ځل مخکې م در باندې ښه غوبل کړې ښې درزولې داسې نه وي چې بیا در پورې ټوله دنیا خاندي چې دا خبره ده نو زه اوس ګورم چې دا رحمتۍ به کوم ځای وي ورځه ورځه
وم مخامخ ته لار ویني کنه وم دې بر روان یو یا بناسي دې مزه یا کوم تبر کاکا بس دغه دی ورخه دغه دی ورخه زمزم چې چې رحمت دې ناوي په سور سي زمو خبر یو ری دی پای سدی څه خبر دی خاون می خبره کوله تا په خاون گزارونه کړیو کنه نو کول به نه چې د بلی جنې سره ایش کولو هغه ستا د پلان نه بدل اخلي ستا د پلان والو پسې ګرځي دا څه وی او کنه اسې نه چې پلان دل مړ کی ورشه اوسه چلو کا چیکتا که دار احمد مولی دو کنه نو بغیر د وجلو نه پریدم زبر زما ٹھیک تھا زم زم کوتا کسی بھی بیا با دے خبروں آخر زما سہیلے کنا خزی دین اوڑان دے چینگو را لزوی ہوئی زو خویم تو کل پا خودے ملا دے را اوڑان دے کن یو خود دے زما ملا مسیار بخشوی این گور گزار کوم نو بد اخکارم ده نجومی پا پارا مل کمل کارم آی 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 غلا دی راسونا مات کا مالا خود اپلام ماتا کا درازه مرزو وی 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 مندولا ماما ای آیا لکن مندولا ماما دا سوکی لکن کسمت دستوری دی نصیب بس مام قسم خورم از دا بدل بدن از اخلمه بس از این پلار پسی ورقم پلار پسی ورقم کنم بس من والله که ولی دا پلار پریدم کنم نو پلار دی والو والو نا والو بی والو بی خوش شکر دی بس دی والم کنم اخت داسه چلو که چه تا دا اغا جینه پلار لورش او فورن زن لنی که او تارا کمی جینه پلار لده اغا چه سرم چه عشق شروع کنیم آو نو چه پلار نیشتا نو سوک دی و سره روری دی روری دی بس نو فلور دی و چه فورن دی جینه سر زمانی که او تارا او کنه تا نو بیا پی را بانده کم پا غاله که را بانده کم بلکل نو بیا با نیکو تلی فوراً داری مانا کم سمانا که فیس را کم نو فیس خود چه زمان لاس پلیت تیو گره کنی پلیت تیو پا پلیت لاس را نکنه لگه راس شتنه و گیری در کم منه گله خو دی پاک لاسونو بانده ما لراشه کنه بچو چی زی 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 نوم دل تا برازه راشی ها نتا ما نو تا ما ها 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 ها
دے صبر کا اللہ بخیر کی وائی وائی سو کما تنجمی پوینا میں امانو کو آخیر چی خزلہ بڑا بار کرو تر ماغی ترسی زکور کرازی ترلیٹو کرو نکو ما وائی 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 ما آرام آرام وائی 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 روزا روزا ہی روزا پا
کتاب کې به در پسې لیکم خو د شپږ زرو په ځای اته زره ځکه چې تم کوکوی کوکو خدایا پروردګار دا شکای نه خو راته پوره غم جوړ شو خو خیر الله دې پکې خیر واچوي نو وایم چې تر څو راته دا ښځه په خپو نی پریوتې او مافي رانه نه یې غوښتې په والله کې پرېږدم دام نه پرېږدم او دا پلار یې نه پرېږدم زه شکر دی پولیس ماما را روان دی قسمت مې د خو دی پولیس ماما هی ماما سرخ نده، زه جدو، ما ده پیسیم غیمیشتا ماما، ام پا ما دیر ظلم شو دیر ظلم پا ما شو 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 جیز آول جی اخذی ای پا چی تر آول ای نره، ولی ولی با جی، او بلی جی نیسر پا حقیقی او با درشتی اومینا کولا جدی کنا بان جی بلا خزارال جی کنا بس ناگان جی رابان دی که جی سما خمبیرانان یولکا خدای دې مارکه چې څنګه دا دی روټای ورانه نه پخېږي دا خو در سره اصل کار کړی دی که څنګه پځې مولا بالکل جی دا اصل کار نه پځې بیا زه مشوکې له ورغم کنه نو روټ مې ویل چې دا مشوکې جی مال په نکاح کې جی نو ما زه بده خبره خو نه وکړې کنه جی نو هغه سره ضرور را باندې جی را باندې کړي او زه خو مخکې نه خځې خمبیره کړم کنه جی تاسو چې په خدای دې مارکه کوي جی چې ډایرک زه بیا پتی رقم ویما اصل کار در سره وکو ز او زونډي خان تو افرین چې یو پتا شي چې مونږه سخاکو د پخېدو نه وښتو خمبیرا او پتیرا او ته چې نه اصل کار وکو افرین شو د وسوګرو دا او پتا شي و سمخ وزا اصل کار در سره کړی دی نیمه چوسه دا څه ښکار لکه د کوی کاف د لشتینه کو ایسې چو پاتې شې دا ته د دې چې د اصولانو پاتې نشته راپور مې لیکو کنه لیکو نه نه لیکم بل کولی نه لیکم نو ته وګه ته ما نه پیژنې زما نوم رحمت دی په ولکه دې پریدم ما خدای راپور لیکلی ها دا کریوان می پریدا ولی تخت مناسی انا راکی کیجسر دا تبه نیو زم دری کورا دا کور زما دی که زما نیو خو کنه نن یو بران دری کور کې نشی پات کی دی سس زما خوخه یو بم په دی کور کې پات نه درته ما کړه دی چتا و او زه ته دی کورا درته من ډیر اوچته اوچته مزه دنیا ته روکو صاحب بستر درالم او پری کوپړې ته تکدم او څنګه دې پری تر نازو باسم سپګنې س سپګنې تا ما ته سپګنې ویلې ته خو نه په حیا نه پويږي تختم
خوراکی ډیر و پسو ګرځیدم خو دې خبر چې چرته رخصه وی دي نو کله خو په ګوتو راشي کنه به مروزانه ور پسې ګرځم وای وای نو خدای دې مم چې د کله نه مې دا واده کړی دی که نه نو په منډو سر دی مولا اوهو په کورې څه کوو کور کې چې کوم قیمتي سامان دی هغه ته نه راوړو او رحمتي ته به ووایو که نه چې دا هر څه د نسخر پټ کړو دا دې م خو ووې خو ما ځان سره څه لبوځې او په ایمان چې دا خبره دې ډېره زبردست وکړه په غلا باندې نارینه ښه ښکاري زنانه نه نارینه پې ښه نه ښکاري ته پې ښه ښکاري زاور شه جبل خان زوی هغه موړی دی ډیر لوی غوایمه شو لون می رحمتی ته کورم پری خودو اوس ورزو هغه نجومینا چې پر نجوم کې وګوري چې مونږ له سکول پکار دی او لاچه لاچه خو رحمتی خو هغه مغه جنې سره وعده کوي څه او ولې زه ته دروغ وایم داجی کاسه ولا هغه نجومینا وسو بیا وګورئ چې سکول پکار دی راځه ورشي ورشي نو وخت کوی ما د رحمتی د کور نه خو مې ټول قیمتي سامان راوړو خو زه اوس بیا ځم د رحمتي کور ته او ګورم چې د هغه د کور بندیان راغلي دي او که نه سامان چای راوړو
خیر خود بیگم شو ار سره بیگم شو قیمتی سامان نه چایو برباد شو تبا زویا زمون دا کور قیمتی سامان چایو دورم دغه خبره له خزر اغل يم کنه ما خو بخپل سترګو نه دی لیدلې خو چاله دوی چې د دس خر نه دی متبر خان دا قیمتی سامان ټول غوړې دی خو ګورې چې زما نوم ورته وانخلې ګوره زه خو ستاسو وفادار يم کنه نه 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 ستا نوم د چا ستا د ما د شکن نه غل ښکاري زما د مخ کې نه شکو شک څه بړه یقین مو چوم او دې غل به زما د کور نه دا قیمتی سامان وړي اوراس خرو پټی کې بارا نه چرتا زما نوم رحمت ته رحمت خو ستا د بارا به زحمت يم زحمت دغه هم در پچ خرو زه خبره خو واره پریدا پریدا چې ورچی زمور زما خیر مرګرم دومره خیرت ما کوم شته هم خزي سړي دې چپړې ته لاس کوم چپړې ته چپړې ته خو بلن سي لاس کوم اے خبره ورکې ته لاس کوم تاسو په ټوله خبره زه ورسېدم زما علمي نجوم دا وایي چې پرېږده چې رحمت هغه جینۍ سره واده وکړي څه واده به رانه څنګه کوي نو زما علمي نجوم دا وایي چې واده وکړي نو په کور کې به ورته هله ګوله شروع شي او جینۍ یعنې ناوې به مخې سره دغه کور وتښتي نو بیا دا چې اخر به مستا خپوله راځي نو بیا چې تاسو څه وایي هغه به منې نوګنی اجازه فلور کوم په دواړو سترګو په دواړو غوګونو خو اول زما کیس زلوري چې او تاسو ورځي د لا پامان خواته می ګړپړې شن جوړ کړې خلو پرې دم دینا ورته تا نه کړې هم زما د یاني تختې دلې او زی بچرتا غدا جبل خان نو جبل خان دې داجی زما په خیال دې نجومی لره روان دي تر هغه چې ورپسې ورشو چې دې واقعي نجومی لره روان دي سیده او که نجومی لره روان دي نو چې جبل خان نجومی ته سوې تر هغه ما السلام علیکم نجومی ماما وعلیکم السلام راز جبل خان کینا څنګه چل دے کاروبار دے څنګه روان دے بیم ستا په وجه می دومره رقم وګټل چې دومره رقم ز په دوه کال کې نشم ګټلې په ټول کورونو کې مدرته غویمه شروع کړی دا او هم تا له راځي الان کې ته د علم نجوم نه د سره واقف نه خو چې څه درته زویم هغه ته کې ستا په مشوره خو زه رقم ګټم خبرې د رحمت ښځه او سخر راغلي وو ستا په مشوره مې ورته وویل چې پرېږده چې رحمت بل واده وکړي آفرین اوس به په کور کې سمې غویمې شروع شي زمونږ د دواړو به مزې او خبري لسنا در رحمت د کور نه قیمتي سامان ما یوړو او رحمت ته میوي چې دا غلا در نسخر کړي او تا ته پته شته بیا مې سجلو کړو بیا مې اومدار رحمت ولګلو د متبر دوانو د خو دا څوک لا خو دې زبردست کار وکړو زبردست خو دا څه کار وکړو دا جیبو غرو لګ خرچه راکا مرسخره سخره کله برازی مولا دی وسرا ولا نن بج نیموم نیموم دی نن قربانی کوم دی غلا سخره غلا دهینو و یم الله سنم خارختیگی کم دې سره کم دې وای مولانو
وای الله رضا رضا سرو رضا نن دې ژوندې نه پرېږدم نن دې ژوندې نه پرېږدم نه زه تران دا ته پوښتم تران دا ته پوښتم چې زما په خیر موجود کای چې تا زما د کور نه خلاص څنګه وکړه دا ټول کارونه د جبلو دغه جبلی او د نجومی د لاسه شوی دی په ایمان چې زه پوه شوی یم زه ته بیا هم معافی غواړم چې معافی ټیک ده تاسو ځئ زه د جبلي دا کور ته لاړ شم که د غلا دا مال ورسره برامد شو نو تاسو بیا تماشا کوئ وای وای ښځې دیر په بیزه تای راولی گلو یا سریا دا دی بیزه تای بدل بطی اخلاما ویم تا بطی اخلی زتی وس اخلام میکی میشی دا تا سکی تو خو ما وحی وای وام تا خو در زرکا درسی ما په زړه کې زرکا نوم اغشته نو بیا ما په زړه کې د زرکا ضرور نوم اغسته دی چې تا هغه ته ورسی غلا تا کړی وه او بنه د معتبر خان په خدای ته وګوره تانېدار صاحب ما نه غلطي شوې ده غلطي شوې ده وا چې دا هر څه تا په نجومي کول او سه ما کول بس غلطي را نه وشوه کړه غلطي شوې ده رحمت صاحب می چرته یو رضا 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 شابه
شابه د دې مور او پلار نه مې شاو مافي غواړه شابه ده مافي ته غواړه مور داجی ما معاف کړئ ما تاسو ته ډېرې زیاتې بدې ردې ویلې دي زه د چا په خبرو کښې راغلې وم زه چا دوکه کړې وم او زیم زیم دوکه کړې وم جبلوک نه دی جبلو مولا دا د جبل غوندې دا مخ وه هغه نجومي د هغه مرګری و که نه بس مغه به چې کوم دی نو هغه نجومي له زه لیکلم او نجومي چې به ما له څه ویلې هم په هغې باندې به مې عمل کولو دا خو شکر دی پروردګار زه خبر کړم یعنې کور به زما اوس وران ورانو زیاته څه چې زه یم دوکه کړی یم هېڅ پیسه به یې ستا مور را باندې ډبوله د ده خدای بې خو باسه اوس مې مډوکي خو کېږي مور یو داجي تاسو خو زه معاف کړم که نه اوهو ښه خلک دي معاف کوي به یې سیمه بچی ته زمونږ انګور نه زمونږ لورې خو یو خبره درته کوم چې مه د چا اورئ او مه د چا منئ صحیح وایي لورې صحیح ده مورې او بله خبره قسمتونه او ران کورونه د فالګرو په فالکتو نه جوړېږي بچی دا به په خپل عقل او په نیک نیتۍ جوړوئ بچو بلکل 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 جبل او نجومینو دواړه یې په اولاد کښې بند کړ او که خیر یې مور یې دادا خبره دا ده که نه چې انشاءالله تعالی که الله کړې خیر یې که نه نو مونږ دواړه به ښه په مینه محبت دا ژوند تېرو که خیر یې د نن نه پس